السلام علیکم. ام دوستان و شیر و لیب سترگا پسترگرالو تاریخ تے 18/1/2023 پر ایٹم کے دو چکم دی کبرون دی پیلا سٹارٹ رالو زوج وزیر خان حاجی وزیر حاجی مسمر گولا دے حاجی وزیر خان ما دے دو چکم دے دوم چکمو دا دے یو کنه و مرګری یلیو بلکې و نو یلی لاساتو مرګرو یلیو چې دوه مشتلش هغه کار سره بس پاګه کې چې کوم نه حاجی خان دی شو دا ایوب دی شو سید رحمان دی شو دا و مرګرو او خاص کرکه دوه چې کوم نور ګوري د مخبل هغه دی لاله کې وایو د ګیران دا هغه چې دا انسانانو پدې کې خالق ډیر ګرځیدل او پوښي امیر خان مده تطور خیل او دا امیر امان وال موسا خان قبلی کلان ممور خیل دا دل ممور والا شهید مکرم خان مکرم دا چکم نیگو را درسا مرکزر آنیم دا لارا چکم دا و دیکی دی خلگو اخپل دا ذاتی اگا خسته او لکه تدی خان ولده نمت دام دی بس روزه و جه رحمان گول محمد امیر جان خیل پکش سشتی و لکه دا چه کم دی دا تاسیبی نه و دیکه زنی که نامی کارتی و زنی کشتا زکه جه زنوار گرجی اگه مگا که دام دی و بعد دینا بعد چه کم مگا تزیسا حاجی حسن گول نموار خیل بگم نما نصیحت گل او دا ټول دی حاجی ثنا گل خان ټیکادار او دا حاجی ثنا گل خان شریک حیات دی کې دی دا پوښتنه نو دا چې کوم دی حاجی حسین گل نو دا ټول دی تا دا وا کوي او په داسې کې مرحومه صابر بیبی حاجی حیات گل مرحوم په دې جنگلو کې ده او بس دا چې کوم د نمور و هغه دی دا چې کوم دی خیال محمد ول د ملو خان نمور خیل ناروی نه دی او بدرخوان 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 دی او دا بدرخوان دا چې په دې نامه نشته نو زه هغه کوم زوجه خیل محمد نمور خیل ناروی او نصیحت ګل ول د یوسف ګل مخامخ هغه د قبر دی نو دا ټول چې کوم دي دوستانو په دې کې ځینې نامې ما نه پاتې نو بخښنه غواړم ځکه چې په ځینو وینه دا یې موږ په یو ګل مده خدای دی وبښکي نه زه یې مو ښه سړی و بعد نه وهله د ټولو بخي ټول ښه سړی سی پوش وی حالا در طول مخبراتو کی او چا بیز دست 2001 که ده هیتوار پرز اغشه و ایرپیک تی شپیک تی اتیک تی حضرت حسین ده ولید مخترم او در شه سنه و پیاغول مخته ده و بشکی طول ده لاو بشکی طول شدی او میناگول او چکم دا آقا دی نامی دی دا چکم نه احسان محمد نسید گولا شندی گولا او اول رحمان حاجی وزر گول وزیر گولا حواس خان نو طول آقا چه کمی دیده دل مورو دی او دیگه چه کم تاسوی نه اول رحمان زوجه او دا چه کم دا تا دو ما خیال ده موج ماره ده من تلا خان ما ده کور ولر تلاگی رپی و لخان ولد نظر گل نمار خیل او دا زوج میربان گل او دا اینه نچه کم دوه دی علا ده دا او بخی طول ده اختیاب بشکی ده بشکن زی که دی او سه ده نباد چه کم ده دا خو میده تا دا در کو او سه ده نباد ملکانان و سهبان و کبرون نشورو کهجم ویدو مکمل گوره پده که تا سخپلا
اکابو می هوټول ته بغیر دواګانی کوي جی دا چې کوم نه دا ترخیل ټټران یاغه د سمنګل زوج او دبل چې کوم نه سم جنی خی ټیک ټاک او دا ملک نعمت ګل مرحوم دی ټول بشکی زوج دا او زوج ملک اسلام ګل او زوج ملک دلاور خان او والد محترم ما سرشاد تر خان سکنه کوډ لیکلان او والد ملک نسیم ول مرحوم دا ټول چې کومې دي دا ملکانو صاحبانو واغه ده ستارت زوج زمان زمان خان ورخل حاجی امان الله زوجه و دار طول جکم بینه تاسی زوجه سرشاد دار خان ولد ورنزیب و مرزیب داد ورنزیب دی و مرزیب دی ولد محترم دی خان لالزر خان و زوجه ملک نسیم گل صاحب تدر طول باش کی حاجی صاحب زوجه حاجی صاحب ملک نیاز گول مرحوم کار لکلان دو طول آئی دو پل آگا دے لڑے دا ملک نیاز گول و ملک اسلام گول تدر طول باش کی نامی دی نامی پاتی شو دی دنیا نا لڑ شی ملک مکان گول جوڑ ما خال دا خون وچه دا در تلائی گلا دی دا او باش کی طول ملک مزی گل او نعمت گل لطول دی او دا دنیا گل دا دی غالبا ولی بابو گل تدر خیل او دا چکم دی زوج ملک نادر خان او بالکل ملک جان بادر زوج ملک جان بادر دا جوڑه ما خیال ده اسلام ده رازبادر ده ولی ده محترم و مور ده ملک او کم گل او ملک حاجی بابو گل دا طول چکم نی دا ده ملک سمن گل او تارک محمود ملک و حاجی ملک احسان الله دا طول ده زوج زمن خوانه او دا چکم ده دا ده ملکانان و سیبان و آقا ده تارک محمود دختر سید بادر او والد صاحب ملک نیاز گل او دا چکم نم ملک بادر خان دا یقی آقا ده لکه ده سورست دی بل اما ده نمخ که خبر کردی و چه دل تا زشتا خود چه تکتر پکی و چه دیجی او دا زیر لش بلیت کنو پده که نور کبرون مزید راوزی و برای مربانی چه چه اخپل و کپان می ټول ورته دواګانی کوي دوا ورته ځکه کوي چې په دې ټایم کې هغې خلکو ته هېڅ آثار نه وکړي سوا د دوا نه د مرحومینو ته جلا دی دی زوج ملک بابو ګل او دا چې کوم دی اریم شام ده او دا چې کوم دی مرحوم ملشام بابو وي او بس دا چې کوم تاسې وینې دا ټول بخن ولدی والد صاحب رحیم شاه ما دیده و ولد محترم ها و زوج صاحب خیل محمد تکدار و دقا چه کم ده عمر شاه ولد عمل شاه در طول نامه پا گراسی و بل چه کم ده ده پرنت عمر خان ما گره ده زوج عمر خان ما و ده راس خان زوج الحاج عمر شاه او دا چه کم نه دا دی زوج الحاج عمر شاه مرحوم او دا زوج اشهد خان او شهد خان و بعد او کسا تیکه داری دی کنه دنو او سیجاد احمد شاه دا چه کم نه دا مده توشو خیل محمد مدیدو در طول دی خیال محمد تیکه دار بل چکم نه
دا ګل مرشوا مکابر ده او بس دا چې کوم دي دا د ټټر خلو لیډه ما شروع کړی پدې کې به نیم غپور ګل او غپور ګل دا ول دې دوی او بس به دیم دي چې کوم دې ګل دې فیملی ده اید برشا مال ټټر خل او شادات خان ول شاد خان وزو جید بار زو جالب ګل او دا چې کوم ټول تاسو وینئ دې کې ایوب مداد او دا ټول لاسی اوس دې نه بدپور چې کوم حلاح شمس سودین او حاجی ولیدین دا ولیدین مدیدی حکم دین مدیدی یا هغو هغه ورته لاګي ښکاري او جمروز پزل زوجه مجید ګله زوجه صاحب سرتاج حسین خټک او بس دا چې کوم دي دسه اوس لاندې هغه چې راسي په دې کې نیم هغه دي میرجان خیل هم شته لمار خیل هم شته دا ټول هم دي په دې کې اوزه راسم خورشید اقبال مام زوجه خورشید اقبال او نمک رضا خان او نمک زای خان او اسپین گل مده او دا طول چه کم نی دا پده که اس دست اغا سراسی چه نیم تتران هم دی اس پک نیم نموار هم دی او نیم میرجان خیل هم دی او نیم پک ترکران هم دی دوران هم دی اس پده که لیکه که چه کم دی لیکه دگا اغا راسی او رکم دین مده داینه داینه دو آغا دی رکم دین ما دی لارا شواجه دی پروز بودین نده ولی دی محترم دی او زوج بادرگوال حاجی نادرگوال تطر خل او زوج سب حاجی جهن باز او دو طول حاجی میت مسید خوان او جهن باز دو چه کم نی دو طول آغا چه ده که تطر خل هم دی او سا پکی اوس لماور هم شو او دا سا پکی میرجان خیل هم شو دوران پکی شو نو پا دگه آگا چه کم ده دا آگا چه گوره نن نو نن بدا تا دا پا دریو ایسو که دیر سی مکبره واده خو زوجه اسیم ول او مان گول اسیم گول سپین گول ما ده دا طول عمر جوید ده او ګلخوان دی دا نامې دي چې کومې دی خپل دینې په دې کې بعضې ټایم کې نامې نه شته قبرونو ته بیا شته خو نامې نه شته او دا بعضې ته نه صفا دي او نورګله علی مدخان مال نمارخیل دا اوس نمور شو پکې سه او دی کې اوس دا چې کوم دی دی کې ځینې قبرونه داسې دي چې جوړ دي خو هغه شوي دي میټاو شي عبدالله او زوجه ګلخان عبدالله ګلداد خان عباس خان نو دا چې کوم دي نمور نمور خیل دي او دوی نه دا پکې سه میټاو دي دا قبرونه نه پدې افغان مازه روي ځکه چې ډېر وخت وشو او دغه کې چې کوم دي بازګل آبادې دي میرعلي مدې دي مننه دې دي او جنګیر د والد محترم مده عمر ده د کور والد دي رمیش ده دي دین د لاندې لیکه ټوله میرجان خیلو لګي ده او سپه کې لمور خیل دي او دینه دغه چې کوم دي دا اوس عباس میرجان خیل دغه چې کوم دي دی دی امسیر حاجی نورباس خان دغه دی در طول پکی لیکه که راسی دیگه دی پر دوستانو موش دا مرهون صبحان صبحان ولد مراد مال دوران خیل صبحان دیدی زوجه صاحب مراد خان و سردرمیر او
دا ټول لاسی پکې هدا کې چې کوم دی دغه راسی ودات خوان ول د عمل دوران خیل دغه اوس دوران خیل هم دا هغه رالو چې دا کوم دی دوران و ده اې دې نه پیسته جناب یاري اوس اې دې دوران نه پیسته دا اوس موږ ما خیل هم ده چې په دې کې کوم دا راسی نه هغه د پاره دا قبرونه چې کوم دی ولدار موږ په دې کې سزارم و دی او هغه نه پیسته چې کوم آجی شدن خون ٹٹر خیل او زوج شدن خون ٹٹر خیل نو پدے کہ اس زوج عبدالرحمن او حاجی جمشید یا گے چکم آگا دے زوج او بس دین پیستا چکم دے اس دے پاس جناب یالی دے مورا پلا ما مخیل راسی جی پاگے کے دعا کبرونا تر کڑان ہم راسی او حمید اللہ ول حمید اللہ دوام دی دا چې وستا سی وینه دې سره دا چې کوم نه موږ دختر شیر الله او دوام دی حضرت او دا چې کوم نه موږ ماما ده سکر مو ده حجی محول باز ولی گل زمان زوج محول باز تمو خوشی ده آده چه کن دی عمر دام دی لیکه واسه گونگرد مدی دی موجه ماما گانم دی رحمت شام مدی دی دار طول گل باز ده دی سوالی ماما ده دی دار طول دی نا دالی که چه کن مده دا آز دقه ده کرگنی ده زوج حجی خوش دل خان بابا ده مورا عمر خان مده داده گل باز داده شبر ده و دا چکم ده سوالی ممد داده و داغا گل باز داده لده یا بشکی طول ده خطه یا بشکی بشکنه ده همو پیلا کری ده بیایی که او مدخوان ماده مچک ماما چه تو مغاو و داغا چکم ده که مرزمان ده کاغذه بمون چه ورده بی و داو جب باق زمان و دا باق زمان داده و که مرزم قسمت گل نصیب گل فضل رحمان ذلپکار چکم تتواس ببک وی امت خان ما چکم تتواس آغا وی فین ما او زوج ودت خان دوران خیلا او عبدالله حاجی عبدالله خطکا او زوج حاجی عبدالله خطکا دام دوران خیلو دی موجا ترکرانو ترپا ماما خیلا دا او دا چه کم دی دلتا بای جان راسو دام دی دا ادبار خوان ولد سواب خوان حاجی ادبار خوان زوج سایبا حسین شار دبوری او اگه دی دی پروکت ولد مخترم دا او حسین شاه او اول شیرین خان او چه کم ده اول شیرین خان او دغه چه کم ده سوات ما ده سوات ما زافر ده ولی ده مخترم خوده او ده لاجبر ده ده خان ما با اول ده صاحب زافر خان ده طول چه کم ده ده دلتا پوره ده آقا وشو ده تازه سر پا ده آقا در کام چه ده کم آقا دی ببه ده نباد بل آقا شروع که چه پاگه که بتاسه نور مزید گوره زوج یوسف خان آجی جمشید دا ما دی او پده که چه بای جان و سراسوم عمر زری او دا چه کم ده آجی امین خان ما امین خان مری دیدا چکم دے ٹٹار کھلو دے یاگے دا گا دے او بل چکم دے مولانا گل بادر ولدن حیدر خان ولد صبر خان دا دے صبر خان زو ا ریم شو ما دے او دے اگے منسیو دے امین خان مری
چې کوم 16 کې په پجی تاریخ دا شهید شوی او سات سه کې راغلی او دا چې کوم دی دا قبرونه چې کوم دی دا هغه شوی دی زاړه دی په دې کې مړی شته خو په ظاهره نظر ته نه راشي وجې دا قبرونو نه داسې حساب کتاب شوی دی ای دې نه دا بعد بزا لږ په دی راسم دا دیرالم ته تیار شم اوس په دې کې دوستانو هغه لیکې خو وشوی اوس چې کوم دی دا لیکه شروع شوه ها اسرار محمد خټک ول دی حسن محمود رفی کا یاد دا چې کوم دی دې کې ګوره ځینې نامې زه نه شم پړاغلو چې دومره خطرناکې لیکلي وي چې هغې کې زه دا نه شم کول چې په دې کې شمشیر زمان او بس منظور ده نمورخیله او حاجی پکی روسینه دا ټول زک او بس دا چې کوم دي پزل حسین ول دی شیراز خان دا د ګلزار دی او سردار د پلار دی نور زمان ول اکبر زمان زوجه نادر خان عمر زمان بس دا چې کومې نامې دي او محمد عثمان ول د غلام حضرت زوجه محمد عثمان او محمد نور الله همشیر الحج شوکت او په دې ټایم کې عمران ګل تایر ګل دی دنیا ګل دی او بس دا ټول چې کوم دي ارمان زوجه ارمان او دا ټول حاجی نادر ګوله عظیم ګوله تابر ګوله غونچه ګوله او مبن انصافه ول د فضل رحمان او فضل رحمان والده بس امیر ماما ده په دې کې محمد انیفه شیراسان ګوله خان دا ټول والده صاحب حاجی بطور خان جمعدار او شهید وحید الله دا موږ کلاس پیلو او ډېر ښه هلک وو الله دې وبښ کي بطور مزوی و ولې چې موږ سب اسکول کې همشیر پزلی رحمان و حاجی صاحب ولخزان او دا چې کوم تاسو وینې دوستانو دا خودي زین ګل دا ټول والته ماته نیک عمل ته مې ولاړ دی او په قبر مانسي او بس دا چې کوم تاسو دختر زوجه همت خان اون نعمت خان مرحوم بشیر نظیر مده د بشیر مده نظیر مده دی او زوجه نصیر احمد منا ده والد محترمه زوجه خیال ماما ده او دختر محمد حسین محسن گل ده طول نامه در سگوره چه چپه که پاتی وینو بخنه غارم ده که چه دنیا ده زیارت حسین ده طول محسن خان آیده نپیسته چه کم ده زبو بلا ویدو ده تا در کام پا ده پسه و گوره در سا او ده کبرونه چه کم آگا ده زوجه میه زوجه حمیدالله شاتر او دا ټول شاتران هم زغا وسرالو او مزار خان شاتر شای خان شاتر او چې کوم د شاتران اوس دالی کراله او بس پدې کې ورته ده والد رستم او دا ټول ورته ده در کوم پدې به در کوم چې تاسو ټول خپل ویو دا سوچ کوي چې موږ یې وانه وارد د کسه جوړې ده نه دینه حاجی رئیس خان مرحوم ولد حاجی مظفر خان شترخیل چې د برسټر صاحب د خپل زوجه حمزیات خان شترخیل او حبیب الله ولد مولی عبدالعزیز او دا چې کوم ټول دي دا به تر بعد ډیر کوم وسلش باندې کړم ماته راکې چې زه مظلوم صاحب نه سوارم ابوسی ځکه بیا بوزا بل پیکر د نزوري دنه شروع کوم چې نزوري دا سی بس چې ته نو پهلا غادر سوګوره دې پسې بدته ده په بل الله سم وسلام.